وس په کې دا بل پروډکټ ټایپ ایکسپلور کو او د دې نوم چې دی دا ویریبل پروډکټ دی نو ویریبل پروډکټ ګور چې دا څه دی او د دې دغه سي کم قسم دی نو کزل کې ویریبل پروډکټ کې دی لا سنوم ورکم ټي شرټ په ځبیا واخلم ټي شرټ مینز بزا سي ولیکم او دا ډیټا بدل د کې دغه کاپی کو ڈیمو ٹیکسٹ دا شو د دې ډیټیل د دې کیټګریز چې دا کیټګری بیس سلیکټ کم مینز کلاتینګ نه یا به ټی شرټ سلیکټ کم وانم د ری هم سلیکټ کیږي په یو ټایم باندې پروډکټ کم ټایپ چې دا به څه کم ویریبل پروډکټ او په ویریبل پروډکټ کې وس دلته کې انوینټری د سٹاک مینجمنت ته هغه آپشن دی شپینګ آپشن دی او بیا لنکډ پروډکټ آپشن دی اٹریبیوټس وس په دې کې لیکل اٹریبیوټس دا آپشن دی نو کزر دې کې اٹریبیوټ 8 کم د لزن عمر کم سایز او زه دې لک ور کم چې وایټ او بلیک او دلته کې یو آپشن وس راغې دا دې یوزډ فار ویریشن دا به زه چیک کم چې د دې لپاره به زه ویریشن کریټ کوم مس په ویریشن وګورم چې اسه تو یو سایز شو او بل اٹریبیوټ په همزه 8 کم هغه لبه زه نمبر کم زما خل دا ما غلط کو سایز ته ما غو لیکل دا کلر دی کلر شو ټیک تا او دا به زه سیو کم کلر می سیو کو اوس د دې سره سره به یو بل آپشن هم وګورو چې هغه دی اٹریبیوټس دلته کې په پروډکټ کې یو جدا آپشن دی اٹریبیوټس دلته کې کوم اٹریبیوټس اډ کو هغه به ګلوبلی د ټول پروډکټس لپاره اویلیبل نو دلته کې به زه اٹریبیوټ په دې نوم سره کریټ کوم سایز دا به یو ګلوبلی ٹھیک شو او دا به زه اډ اٹریبیوټ په هم سایز په نوم باندې دلته کې یو اٹریبیوټ اډ شو نو دلته کې په دې ویډیو کې زه دا ویم چې هم پکې ګلوبل اٹریبیوټ کور شي او بیا پکې هم د پروډکټ سره ریلیټډ کور شي نو کلر چې ما جوړ کو دا د پروډکټ سره ریلیټډ دی او د سایز دا چې ما جوړ کو دا ګلوبل دی په دې باندې وځوس اډیټ کلیک کم په اډیټ باندې بدل کې زدي ته دغه اډ کم په دې د دې لیک اٹریبیوټ کریټ شو کلیک تا اوس که زه داسې کار وکړم دلته کې دا دغه کم اپډیټ کم سیو ډرافټ وهم د دې ډرافټ په سیو شي او د دې نه پس په دا پیج ریفرش شي نو چې ریفرش شي هغه بدل کې ماته په اٹریبیوټس کې به هغه آپشن هم خي د اټریبیوټس ته سره راشم وزل کې هغه سایز اټریبیوټ راغستې د ریزن چې دا زه 8 کم دی ته ټیک تا نو دلته کې زوس دې سایز له ویلیوز مختلف ورکول شم زه وکم چې سمال ټیک تا نو دې ته ویلیو ما لاندې 8 کړی یو دې ته به زه ویلیو 8 کم وس چې سدي ته ویلیو 8 کوم نو چې کله اټریبیوټ سیکشن ته راشه موس دا اټریبیوټ ته دې ته زه ویلیو 8 کوم نو کنفیګر ټرمز باندې به زه کلیک کم د دې سې کې نه زوس دې ته غویلیو 8 کول شم یو به سمال اس په زړه سمال لپاره ولي کم ټیک تا بل به میډیم بل به لارج دا درې سایز به کې زه 8 کم او اوس کدا پیج زه ریفرش کم نو تاسو به وګورئ چې هغه ویریشن کم دغه چې دی اټریبیوټس هغه کم ټرمز چې دی هغه بدل ته اپیر شي اوس اټریبیوټس زه راړم کلر ورته 8 شوی دی سایز ورته هم زه 8 کم چې 8 می کودل د کې به اوس زه هغه ویلیو ټایپ کوم لارج او می هم په کار دی میډیم به ته هم سرړ کوم اسمان دا درې وانه سایزز بدل ته کې یوز کوم اډل کې یوزډ فار ویریشن مزه کلیک کوم او اډل کې به زه دا سیو اټریبیوټس و هم دې ته دا دوه قسم اټریبیوټس 8 شو وس دلته کې بل آپشن دی ویریشنز چې دا په دې کې اپیر شو په نور پروډکټس کې نو ځکه اپیر شو چې موږ ویریبل پروډکټس سلیکټ کړي وس دا پروډکټ د پاره ویریشن مطلب دا چې مختلف سایزز لکه کلر داغي چینج کړي شي داغي سایز چینج کړي شي داغي مختلف پراپرټیز چینج کړي شي نو لیک وس آپشن په دې کې یو آپشن دی یو اډ ویریشن دی یو د کریټ ویریشن فرام ال اټریبیوټ چې په دې باندې زه کلیک کوم نو کوم اټریبیوټس چې ما دې ته اډ کړی دا ټول اټریبیوټس د پاره به ځنه ویریشن دغه کوي دا سبب لکه دا یو میسج وخی چې ویریشن کریټ کوی تاسو برا کنفرم کوي اوکے به کلیک کوي نو دا به هغه ویریشن کریټ کی 6 ویریشنز د کریټ کړ 6 یې ځکه کریټ کړ چې 2 کلرز او 3 سایزز نو 2 3 ار 6 وس د هر یو د پاره دا جدا جدا کمبینیشن راغسته چې وایټ کلر شرټي او لارج سایزي نو دلته کې چې زه دا ایرو بٹن کلیک کوم نو دا غته ته یو جدا ایمیج هم اډ کولای شم ټیک تا
دې دا جدا ایمیج شو او د دې بیا سٹاک منیجمنت د دې زنه جدا کیږي د دې ز پرایس هم اډ کولای شم زم چې دې لارج نو دې په 50 باندې بل بیا دلته کې آپشن موجود دی که تاسو یو ریموو کول غواړئ هغه ته ریموو کولم شي هغه شان د میډیم د لپاره زه یو جدا ایمیج سلیکټ کولای شم چې وایټ کلر وي او میډیم وي نو د دې په هم زدا ایمیج سلیکټ کوم وایټ والا د دې لپاره هم ځل کې پرایس سلیکټ کول شم دا میډیم دی نو دا به 50 په زیبا دا 30 نغه شان کا سیل پرایس پی لګوي هغه لګول شي سٹاک منیجمنت د هر یو هغه آپشن سری دلته کې موجود دی بیا دلته کې بس بل آپشن موجود دی ی وایټ هی او سمال یون دی دا پر بم ز وایټ ایمیج سلیکټ کم او دای دا پر بدل کی پرایس کی دما 20 چې دا سمال دی پرایس په کمی بیا دل کی بلیک ته او لارج دی نه پر بس دا بلیک ایمیج سلیکټ کم او لارج دا پر بس 50 سلیکټ کم ټیک تا مختلف کم سایز دغه چې دی سایز دغه ایمیج او پراپرټیز ورته اډ کولای شم د دې پر بم ز بلیک سلیکټ کم او د دې به هم پرایس 30 کی دم میډیم د پاره او د دې نظر کې آپشن چینج کیږي هم اني سایز که زه هم فرض کړم بلیک او پاغي کې هر یو سایز لیټ سپوز دا یو پکې ټرای کو بلیک او پاغي کې هر یو سایز د دقیق قیمت چې هغه به 40 یو اس ډی او دغه ایمیج به دای ټیک تا او دا دوت ایزو سره کوم دا لارج او میډیم می نه دی په کار ټیک شو زم چې په بلیک کې د ټول سایزز چې دی هغه به دقه یو قیمت دی نو اوس دلته کې زل کې پروډکټس لا ټیک هم ور کولای شي لکه ورل زیو ایمیج سلیکټ کم فار ډیمو پرپس دا اورنج بس سلیکټ کم نور ایمیجز ورته هم تاسو اډ کولای شئ اوس په داسه پبلش کم پبلش کې دونه پس په تاسو ویني چې د دې کما دغه چې دی هغه ویو هغه به د نور نه لګ شان وس بدلی هغه په دې کې بدل چل کې آپشن خې چوز کلر او چوز سایز نو که فرض کړه وایټ کلر سلیکټ کم او بیا په دې کې مختلف سایزونه دي که زه لارج سلیکټ کم نو وایډ ایمیج ماتل ته وخو که زه میډیم او دا غي پرایس چیرې دلته کې ماته دا غي پرایس خې 50 که دا زه لګ زوم کم دا دې پرایس چیرې کې 50 دي کا زه به اسکارو کم دا د انسپیکټ نه ودی دا سایز لګ غټ کم که ان کیس تاسو ته دا ویزیبل نه نو چې ویزیبل شي نو دې را به زه فونټ سایز ورکم 4 ریم ټیک تا دې فونټ سایز یې دا سیوا شو اوس په داتا ستو ویزیبل دي اوس چې کله زه میډیم سلیکټ کم نو هغه 30 شو دا واپس چینج شو 30 شو بیا 20 شو دلته کې نقشان که زه بلیک سلیکټ کما نو اوس د بلیک کې زه هر یو سلیکټ کومه حق 40 بر دې پرایس او د دې ځکه چې کله ایمیج چینج کومه مطلب سلیکشن چینج کوم نه اسراغه ایمیج هم چینج شي نه پس کارت ته کم یا اډ کوي هغه به اډ کوي او هغه به بای شي نو دا و دا ویریبل پروډکټ چی از موسلی پروډکټ ویریبل اکثر کلاس کی شوز کی فیشنز ائټمز کی مختلف دغه کی رازی کلرز سی دغه سایز سی نو هغه تاسو د ویریبل پروډکټ په ترو باندې اډ کولای شي او اوس دل کی او سټیټک پرایس نه خو دا کی او پرایس رینج خي چې دا 20 نو اخر تر 50 یو اس ډی پورې د دې پرایس ته ځکه چې کله زه ائټم او پراپرټیز دغه چینج کوم نو هغه پروډکټ چې دغه پرایس چینج کیږي کی.